بسم الله الرحمن الرحیم دا ژوندون نړیوال ټلویزیون ګران لیدونکو په سلامونو مو هر کلی کوم. یو ځل بیا زه عبدالواسع ساک ستاسو ته د روغ رنځور د خپرونې وړاندې کوم. په دې خپرونه کې به په سوختګۍ یا په سوځېدلو باندې خبرې کوو. دا چې سوځېدل سوختګۍ څنګه منځته راځي او که داسې یو واقع پیښه شي څه ورسره کول پکار دي، په کورونو کې څه کول پکار دي، د دې انتقال باید څنګه وشي، همدارنګه څنګه باید خپلو ماشومانو ته پاملرنه وکړو، لویانو سره څه باید وشي، او هغه مشکلات چې د سوختګۍ د وجې نه راپیدا کیږي، د سوځېدلو له وجې نه راپیدا کیږي، آینده څه مشکلات لري، نو په همدې اړه په همدې بحث به کوو مکمل چې څه باید وشي له دغسې ناروغانو سره. الله دې نه کړي که دغسې ستونزې پیښیږي څه باید وکړو. نو د نن ورځې میلمه مو د همدې لپاره ځانګړې کړې ده چې زموږ د نن ورځې میلمه ډاکتر صاحب احمد جاوید صدیقي صاحب ده چې دی د جراحي متخصص. په تاسو ته به په دې اړه باندې مکمل خبرې ولري چې باید څنګه دغسې ناروغانو سره څه مرسته کول پکار دي او د دوی درملنه باید څنګه وشي. نو په سر کې تاسو ته ښه راغلاست وایم ډاکتر صاحب، تشکر شما کې دعوت مره پذیرفتي او تایج احمد ذکر شم محترم. السلام علیکم، تشکر شما، سلام به تمام بنده های عزیز، خوشحال هستم که از نزدیک همراه شما هستم. ډاکټر صاحب رازم دی خبرو ته چې ما په خپلو خبرو کې یادواري وکړله چې نن باس زموږ دا په سوځېدلو یا په سوختګۍ باندې ډیری که تاسو ګرانو لیدونکو ته په دې هکله معلومات ورکړي چې سوځېدل دا تعریف یې وکړي چې دا څنګه لکه سوختګي څه شی دی، سوختګي چی است ډاکټر صاحب اگر به یک تعریف. بسیار خوب، سوختګي عبارت از آسیب جلد و اعضا می باشه، در اثر مواجه شدن میوزویت و مقابل حرارت می باشه، شعاع است، برق است، استحقاق است. من دکتر بله سیم که این عوامل سبب سوختگی جلد میشه. عواملی که سبب سوختگی جلد میشه قسمی که در تعریف دیدیم شنیدیم یک تعداد از عوامل است، مثلا شخص مواجه میشه با حرارت، مواجه میشه با آتش که سبب سوختگی میشه، همچنان سوختگی توسط آب جوش میباشه، سوختگی توسط برق است و همچنان سوختگی توسط الماسک است، تبرد که مریض یخزدگی میباشه سبب سوختگی میشه و همچنان استحقاق هم میتونه سبب سوختگی شود. در ضمن مواد کیمیایی نیز سبب سوختگی شده میتونه. من ډاکټر صاحب ګران لیدونکو زمونږ د نن ورځې موضوع چې ده د سوختګۍ په هکله ده، طبعا د خبرو په سر کې به داسې یادواري وکړمه چې ډیری کورونو کې زمونږ د بې احتیاطۍ له وجې نه او همدارنګه د نه پاملرنې له وجې نه د سوختګۍ یا د سوځېدلو زمونږ ډیری قربانیان چې دي هغه زمونږ نازنین ماشومان دي چې عمرونه یې عموما در یو کال دوه کالو څخه ښکته وي، ځکه چې دوی هر څه ته لاس اچوي، په دې باندې دوی نه پوهېږي، دوی هغه عقلي حکومه شعور چې لري دومره د دې هغه نه وي، هغه که اوبه ورته ویښي وي جوش وه، که چای وي، که برق څه څیزونه وي، همدارنګه ګاز وي، شیي که نه مختلفو څیزونو ته دوی لاس اچوي. نو د ما غوښتنه همدا ده چې د ده چې ماشومانو ته باید ډېره پاملرنه وشي چې باید ماشوم په زیاتره په کوټه کې یوازې پرېښودل او بیا د هغې سره داسې وسایل پرېښودل چې هغه د سوځېدلو امکان زیات وي، یا چای پرېښودل ورسره، یا د جوش اوبه وي، یا مثلا برقي څه سامان آلات وي. نو باید ډېر احتیاط وشي، ځکه چې الله دې نه کړي چې که چېرته یو ماشوم وسوځېږي هغه ټوله کورنۍ ورسره رنځ وړي او همدارنګه هغه ماشوم ژوند هم په خطر کې وي، مشکلات ورته پیدا کیږي، که چېرته بیا جوړ شي هم نو آینده هم د دغه کوم عضو چې هغه شوی ده نو هغسې هغه خپل حالت ته ډېر کم راتللی شي. ځکه دا په دې به خبرې کوو چې دا خپل ځان ته درجې او سیسټمونه او په مختلفو اشکالو باندې لیدل کیږي. خو زما غوښتنه له هغو کورونو څخه هم دا وه چې مطلب دوی باید خپلو ماشومانو ته ډېره پاملرنه وکړي، او همدارنګه چې ډاکټر صاحب ته د دې پوښتنه کوو چې که چېرته یو سوختګي پیدا شي یو کور کې یو ماشوم یا څوک لوی په داسې هغه باندې وسوځېږي، ډاکټر صاحب څه کول پکار دي دوی سره، څه باید تر څه وکړي، باید هغه دوی تر شبخانې ته انتقال کړي یا په کور کې څه کول پکار دي ډاکټر صاحب؟ بسیار خوب، موارد متعدد وجود داره که در صورت یک شخص معروض به سوختگی میشه ما و شما او را میتونیم در محیط خانه یا در محیط سوختگی انجام بدیم. در صورتی که یک مریض دچار سوختگی توسط آتش و یا گاز میشه، اولین کاری که میکنه قانون است به نام استاپ دراپ رول.
بلمنو کې مریض جواب جواب در صورت کې سخت توسط گاش استاد میشه دوستای خود بالای روی خود میگیره به این شکل و خود من رازه در زمین و به این شکل لول خورده میره این کار سبب میشه که وجه مریض که قسمت مهم و از نگاه وجاهت بسیار مهم است زیبایی شخص تبارز میده و از نگاه روحی خدای نخواسته که دچار سوختگی شود صدمه میبینه ای از این نگاه مریض کمک میکنه تا که وجه مریض نسوزه و همچنان در جریانی که مریض لول میخره ای خود سبب میشه که آتشی که هسته او خودش خاموش شوه بله درست در ازام دیگه موارد است که در جریان سوختگی در محیط خانه یا محیط سوختگی انجام میده همچنان مریض از محل حادثه از محلی که سوخته مریض باید خود دور بسازه و همچنان لباسایی که در وجود مریض است از بدن مریض دور ساخته شوه و همچنان زیورات است یا مثلا کمربند مریض است ساعت مریض است از بدن مریض دور شوه در صورتی که مثلا یک مریض توسط آب جوش سوخته بهتر است که لباسای مریض دور شوه این کار ضرور نیست که ما شما به خاطر دور نمودن لباس مریض پشت قیچی بگردیم یا مثلا طرف آشپزخانه بریم یا طرف الماری بریم تا که قیچی پیدا شد و کلای مریض ما شما قیچی کنیم و از بدن در محل حادثه ای بهتر است که مریض دچار سوختگی شد راستن به هر قیمتی که شوه یا به هر طوری که شوه لباسای مریض باید از تنش دور شوه چون حرارت که است از های مالکول انرژی و لا مالکول انرژی انتقال میکنه فرضاً شخصی که توسط آب جوش دچار سوختگی گردیده درجه حرارت از این آب اگر 100 درجه سانتیگراد باشه درجه حرارت بدن نما شما 37 درجه است پس حرارت از محیطی که انرژی زیاد داره به محیطی که انرژی کم داره از آب به بدن انتقال میکنه و در صورت موجودیت لباس این سبب میشه که امی حرارت دوامدار شوه و عمق سوختگی بیشتر شوه و همچنان زیورات هم گفتیم باید از بدن مریض دور شود چون این خود سبب این میشه که حرارت انتقال بده و در زمان مریضای سوختگی پنیدگی پیدا میکنه ادمایی میشه موجودیت کمربند یا ساعت یا انگشتر یا زیورات این سبب میشه که امون ناحیه پنیدگی جریان خون قطع شود و انساج از بین بره و همچنان دیگه کارهایی که ما شما برای مریض میکنیم مواد کیمیایی در صورت که سوختگی باشه مواد کیمیایی از سای سوختگی باید دور شوه و همچنان در صورت که مریض توسط برق دچار سوختگی میشه برق گرفتگی میشه کار که ما شما برای این مریض انجام دادم میتونیم منبع برق باید قطع شوه تا جریان شدید برق جریان زیاد برق در بدن مریض انتشار نکنه و به خاطر انتقال مریض باید ما شما این مریضا را همراه با یک شیت پاک یا خصوصا توسط پلاستیک های کلان و یا زرورق هایی که فعلا در اکثریت خانواده ها پیدا میشه مریض پیچانده و به یک مرکز صحی انتقال بدیم پوشاندن خود زرورق سبب میشه که انتانات وارد بدن نشه و به مرکز اتر میتونیم ما انتقال بدیم مریض من دکتر صاحب ګران لیدونکو دکتر صاحب په دې اړه باندې خبرې وکړلې دا یو حقیقت ده چې د سوځېدلو څخه یا د سوختګۍ څخه ډیری واقعیت په ټوله نړۍ کې راځي نو که دغسې واقعیت راځي طبعاً په هر ډیری کورونو کې د بې احتیاطۍ له وجې یا د شاټۍ له وجې نه اور لګیدنې له وجې نه د ګاز بالون د چاودنې وجې نه یا د جوش اوبو له وجې نه نو اطفال لویان زموږ ټول د هغه څه دي د دغسې مشکلاتو څخه په امان کې نه دي نو داسې مشکلات راپیدا کیدای شي د سوځېدلو امکان ډیر وي مثلا سوځېدل داسې چې په ډیری هغو کې مارکیټونو کې ورونه ولګیږي د سوځېدلو کو خلق بند فد شي هلته خلق وسوځېږي نو غوښتل مې هم دا چې ډاکټر صاحب چې سوځېدل خو داسې یو هغه ده چې په ډیری زموږ په ګران هیواد کې هم دغسې مشکلات ډیر زیات دي نو که کله یو ناروغ شپخانې ته انتقال شي
په شبخانه کې څه کول دوی سره پکار دي؟ لکه په شبخانه کې ډاکټر صاحب باید په اول قدم کې د دې ناروغ سره څه وکړي؟ بسیار خوب، مریضای کې د محیط شفاخانه می او اونجا کارمندای سیز برای مریضا ارزیابی های ابتدایی باید صورت بگیره. ارزیابی که مریضای سوختگی برای مریضای سوختگی انجام میشه اکثرا مشابه با مریضایی که ترزیز یا تروما دیدن مشابهت دارن. مریض اولین کاری که امرو با مریضای سوختگی میکنیم باید طرق تنفسی مریض مشاهده شوه که طرق تنفسی مریض بند نباشه. فرضاً مریض سوخته، امرو با سوختگی مریض ترزیزی راست دیده باشه یا دیگه قسمت های از وید بینن، ما شما باید اولا مطمئن شم که طرق تنفسی مریض باز است و مریض اکسیژن گرفته میتونه. در زمان ما شما در صورتی که طرق تنفسی مریض بسته بود یا زبان مریض به طرف خلف رفته بود، مریض زبان مریض باید در موقعیت اصلیش آورده شود و راه تنفسی مریض باشه. و موضوع دوم که است، تنفس مریض ارزیابی میشه. ما شما میبینیم که آیا مریض به صورت بنفسی تنفس میکنه، آیا صدر مریض تنفس اشتراک میکنه. باید ما شما مریض ببینیم و مریض از نگاه دکتر صبی خواستیم دمی گپ شما ایجا یک سوال برای ما مطرح شده. شما مردم چه قسم بفهمه که ای مثلا از اثر سوختگی که همی سیستم تنفسی مرا آسیب دیده؟ اگر دی بارا بس بله، سیستم تنفسی در صورتی که یک مریض توسط گاز یا آتش دچار سوختگی میشه، این در جریان سوختگی طبعا نفس میگیره. بله دکتر، در صورت نفس گرفتن و مقداری از گاز یا آتش وارد سیستم تنفسی مریض میشه. برای از اینکه مریض ما و شما بفهم که طرق تنفسی مریض سوخته، اطراف دهن مریض دیده میشه طبعا علائم سوختگی در اطراف دهن مریض موجود است. همچنین مناخر انف یا سوراخ‌های بینی مریض دیده میشه. اینجا موی هاست، میبینیم که موهای بینی مریض سوخته. و همچنین مریض سرفه یا تقشه که میکنه به صورت سیاه رنگ میباشه. و همچنین آوازهای تنفسی مریض در صورت مواجه شدن با تنفس سوختگی طرق تنفسی که برش انهلیشن اینجوری میگه، آوازهای تنفسی مریض نیز تغییر میکنه. زمانگ موضوع چه ده هم ده سوختگی پاره ده، یعنی دیره ده دیغ سوختگی ما بخبلو خبرو که داوری وکرده چه آقا زمانگ دیره گلالی ما شمان دی چه زیادتر ده مین دوله بی احتیاطی چخا او چه دی دوی ده شوخی لوجه نا دوی هر سطر لاسا چوانه کبی او مین دی هم پخبلو کارونو بختی شی نو تابان ده غسی ما شمان چه دی ده دمانگ ده طولنی دیر قربانیان دی چه دیره ده غسی د دوی ژوند په خطر کې مات شوي او آینده هم ورته مشکلات پیدا کوي. نو غوښتل مې ډاکټر صاحب چې په دې حق باندې زموږ موضوع هم د سوختګۍ ده، چې دا سوختګۍ یا سوځېدنه ډاکټر صاحب که دا خو به په څو درجو سره ویشل کېږي که نه، که په دې حق باندې تاسو لیدونکو ته معلومات ورکړئ چې دا شدید او خفیفه او متوسطه کوم هغه کوم ته شدیده ویلی شو کوم ته خفیفه ویلی شو، که په دې اړه تاسو لیدونکو ته معلومات ورکړئ ډاکټر صاحب. خب سوختگی درجه بندی داره. مریضی که دچار سوختگی میشه میتونه یکی از چهار درجات سوختگی باشه. سوختگی های درجه اول هستن. در سوختگی درجه اول اکثرا طبقات ابتدایی جلد که طبقه اپیدرمیس هست دچار سوختگی میشه. در این شکل سوختگی ها اکثرا ناحیه سوختگی سرخ رنگ میباشه. همچنان ما شما در صورتی که بالای ناحیه سوختگی فشار بیاریم ناحیه سفید میشه و دوباره اگر دوست خود پس کنیم رنگ اولی خود یادم میکنه. و همچنان ناحیه سوختگی دردناک میباشه. تداوی سوختگی های درجه اول با پومات های موضوعی یا ملم های موضوعی و ادویه هایی که کاهش درد میشه حدوداً 7 الی 10 روز را در بر میگیرن. در جریان 7 الی 10 روز مریضا التیام میابن. و درجه دو داریم. درجه دو اکثرا باز خود سوختگی درجه دو تقسیم بندی شده، درجه دوی اول، درجه دوی دویم. نظر به
خود طبقه جل که در درجه دو خصوصا طبقه دومی جل که در مس است ایرا مساب می سازم، در صورت طبقات ابتدایی یا طبقه ریتیکولار پاپیلاری مساب دچار سوختگی کرده، بازی ارز علائمش فرق میکنه، مثلا ناحیه سرخ رنگ می باشه، دردناک می باشه، آبلت تشکل می زه. اکثرا التهابی تو درجه سوختگی حدودا 10 الی 14 روز وقت میگیره و در صورت که طبقه عمیقتر جلد سوختگی درجه دو دچار سوختگی ترزیز یا سوختگی کرده، باز رنگ صاحب دوباره تغییر میکنه، صاحب اکثرا حسیتش کمتر میشه و باز ریکاوری از ای یا التیام از ای چندین هفته را در بر میگرم. و می ترتیب سوختگی درجه سه داریم. در درجه سه که از طبقات جلد اکثر نمو سه طبقه جلد معروض به سوختگی میشه، باز این و مریضا اکثر ضرورت به عملیات های جراحی، جراحی پلاستیک، سکین گرفت ضرورت می داشته باشه که ما شما یک در صورت موجودیت دونر، یعنی جایی که جلد سالم باشه از اون ناحیه ما جلد می گیریم و نواحی که دچار سوختگی شده ما جلد اونجا می بریم و پروسیجر یا عملیات اسکن گرفت بالای مریض انجام می دیم. و همچنان درجه چهارمی سوختگی است که این شکل سوختگی تمام طبقات برعلاوه تمام طبقات جلد عضلات و استخوان ها را در بر می گیره که درجه 4 سوختگی می باشه. مننه دکتر صاحب، تشکر دکتر صاحب. ګران لیدونکو، دکتر صاحب خو د سوځیدلو په حق باندې چې دا په څلور درجو تقسیم شوی دی په دې حق باندې وغږېده، نو دا طبیعي خبره ده چې زموږ ته کله داسې د سوځیدنه یا سوختگی پیدا کیږي چې هغه د اور یا د ګاز یا د ګرمو اوبو په وجه باندې تبن دا د انسان پوستکی چې ده دا الله پاک زموږ د محافظت لپاره را کړی ده، دا د پوستکي شکل یا د سکن چې کوم یو ده دا زموږ له څو برخو څخه جوړ شوی ده، چې فیدرم ده او درم ده او صفکټانی اوس مختلف قسمتونه لري. نو ډاکټر صاحب په دې حق لباندې وغږېده چې که چېرته زموږ خفیفه سو هغه سوځېدنه وي چې یعنې د جلد معمولي سطحه سوځېدلې وي دا دومره مشکل نه ده، خیر په معمولي کېدای شي بغیر له دوا څخه هم زمونږ دا جلد ورغږي و جوړ شي. او همدارنګه که چېرته زمونږ سوځېدنه له دې څخه لږ زیاته وي، یعنې د موږ هغه فیدرم طبقه یې هم څنګه کړي وي، درم فیدرم او درم طبقه یې هم زیانمنې شوي وي، دوی ته مشکلات رسېدلي وي، نو دا طبیعي خبره ده چې باید به هغه یو قسم اولا یا تڼاکې به ورته وایي چې داسې یو تڼاکې سپینې تڼاکې دي هغه سوځېدلو له وجې نه د موږ په جلد باندې راخیږي، هلته پیدا کیږي، نو هغه مشکلات را وړي. همدارنګه نو په درېیمه درجه کې هم کیدلی شي چې زموږ عضلات حتی لاندې د پوستکي ټولې طبقې او تر هډوکي پورې زموږ دا مشکلات ورسیږي، چې دی کې بیا ډاکټر صاحب په خپلو خبرو کې یادوري وکړله چې جراحي مداخله کیږي، کېدای شي چې جراحي د یو ځای څخه سکین یا پوستکی والي او بل ځای ته انتقال کړي، په دې اړه به هم خبرې کوو. همدارنګه ما غوښتل چې ډاکټر صاحب مخکې په خپلو خبرو کې یادوري وکړله چې مثلا یو چیرته یو څوک وسوځېدل، هغه ته د سوځېدل پیدا شو، سوختګي ورته پیدا شوه، د هغه یو عضو د هغه د سره څه کول پکار دي په هغه منطقه کې، باید په اوایلو کې باید په دې ټول موږ پوه شو، په کورونو کې باید په دې موږ پوه شو چې دغه ماشوم وي، لوی وي، هغه کوچنی وي، باید که دغسې یو مشکل ورته پیدا شو چې هغه ته سوختګي سوځېدنه پیدا شوه د یو وجې څخه وسوځېده، نو د ده لپاره پکار دا ده چې د ده تنفسي سیستم ته باید موږ ډېره توجه وکړو، ای بي سي ډي چې په ورته طبابت کې وایي، یا بریټینګ تنفس ته باید هغه وکړو، او سرکولیشن ځکه چې هغه کوم عضوه چې سوځېږي تبن هلته په رګونو باندې، په عضلاتو باندې، پوستکي ټول هغه کافي لري، په دې ټولو باندې یو ضربه واردېږي، هغه کیږي، نو د هغې له وجې نه هلته کېدای شي د سرکولیشن د وینې هغه چې ده هغه توقف شي، مشکلات را پیدا کړي. نو باید فاول کې باید ټول کورنۍ باید
دی هغه ناروغ چې په دغسې حالاتو باندې اخته وي باید د هغه موږ تنفسي سیستم لارو ته باید ښه متوجه شو چې د په خوله کې څه نه وي نښتي، ژبه یې شاته نه وي تلي، کله کله دا ژبه خپله هم شاته ولاړه شي د تنفس د بندش سبب کېږي. باید موږ ماشوم په صحیح یا ماشوم یې غټ لوی باید په داسې یو طریقې سره واچول شي چې د هغه ته د هوا اخیستل مشکل نه وي، هغه ته تنفس کول باید موږ وګورو چې څنګه وي. او ډېری کېدای شي تاسو کتلي هم وي، ډېری زما هیله او غوښتنه هم دا ده چې په ډېری کورونو کې که یو څوک وسوځېږي نو بیا هغوی مختلف څیزونه ورته راخلي، په دې هکله به ډاکټر صاحب هم وغږېږي. خو هغه کومه ساحه یا هغه کومه عضوه کوم ځای چې سیاسي رسېدلی ده، هغې چې کوم زیان لیدلی سوځېدلی دي، هلته هغه تیکه تاسو هغه تیکه که داسې په یو غیر مسلکي شکل هغې څخه ایسته شي، دا طبیعي خبره ده چې هغه کوم خو د اور له وجې نه چې کوم حجرات زیانمن شوي دي، کېدای شي همدارنګه د تیکې د فشار له وجې نه د هغې ایسته کېدلو هلته میکروب مداخله او مختلف قسمه نور ناروغي را پیدا کېدلو لعامل هم شي. نو ښه خبر دا ده که دغسې یو واقع پیدا شو نو بهترینه خبر دا ده چې هغه دې په یو ټوټه کې تاو شي او خپل سری باندې په هغه زخمونو کې لاس وهل پکار نه دي. نو بهترینه خبر دا ده چې دا یو صحي کلینیک یو نږدې مرکز ته مراجعه وکړي تر څو پورې چې له ډېرو نقصاناتو څخه مخنیوی شوي. راتلم دغې ته ډاکټر صاحب چې ما په خپلو خبرو کې هم یادوري وکړله چې ډېری زموږ کورونه کې دغسې یو اور یو قسم څه ورته وایم عادت ورته وایم که هغوی که یو څوک ماشوم سوځېږي که لوی سوځېږي اله وایي کرمې دندان یا هغې کوم هغه چې دا راواخله او په هغه زخم ورته ووه یا واسلین یا کېدای شي بعضې ډېری نور داسې کورنۍ څه هغه لري چې دا په دې باندې ور واچوه چې د دې سوځېدلو څخه په امان کښې شي یا د سوځېدلو څخه د دې هغه دردونه او هغه لږ را کم شي. د تاسو د طبابت له نظره دغه کار څنګه ده ډاکټر صاحب؟ بسیار خوب، موضوع مهمه اشاره کردین. استفاده از کرمی دندان که اکثرا توسط مردم ما شما بالای قسمت هایی که دچار سوختگی شده استفاده میکنن و یا استفاده از سندر مواد کیمیایی بالای ناحیه سوختگی استفاده میکنن، اکثرا این کار به خاطر تخفیف درد صورت میگیره. این کدام جنبه علمی نداره، سبب التیام خود جرح یا ناحیه سوختگی نمیشن. استفاده از کرمی دندان و یا سندر در قسمت های سوختگی زمینه را مساعد می سازه برای انتانات و همچنان مدت التیام جرح یا ناحیه سوختگی را به تعویق می اندازه. بنان استفاده از سندر یا کرمی دندان بله کرسی کدام جنبه علمی نداره و ای خود زمینه بهبودی امو ناحیه سوختگی را به تعویق میندازه. مننه ډاکټر صاحب. ډاکټر صاحب غوښتل مې چې په دې باندې یادوري وشي چې تاسو مخکې په خپلو خبرو کې یادوري وکړله چې هغه درېمه درجه څلورمه درجه سوختګي که چېرته یو شخص ته ولګېږي هغه ته دومره زیات نقصانات رسېدلي بیا موږ له بلې ساحې څخه جلد راخلو هغه ساحې ته پیوندوو، آیا د همدغه جلد کې کله کله خپله د چې هغه پیوند په هکله باندې کوو مرد پیوند یا پیوند دې کې خو څه مشکلات دوی ته نه پیدا کېږي یا له بل چا څخه راواخلي یا خپل داسې عضوی چې دېنه راواخلي؟ او دا طبیعي خبره ده چې دغسې جلدونه تاسو زیاتره له کومو ساحو څخه راخلي؟ او دا خو به اوس یو څوک د په مخ سوځېدلی وي ډاکټر صاحب، د مخ جلد خراب شوی، نو دا د دې خو به هغه کار کوم داغونه چې ته یو جلد راخلي له بلې ساحې نه دلته خو به پاتې کېږي که به څنګه ډاکټر صاحب؟ بسیار خوب، مریضای که در صورت طبقات اکثر طبقات جلد از بین بره و ضرورت به عملیات های جراحی داشته باشه یا جراحی پلاستیک داشته باشه، اکثرا مریضایی که درجه دوی عمیق باشه، قبلا درباره درجه سوختگی درجه دو بحث کردیم که دو شکلش هست، سطحی و عمیق. در صورت که مریضایی که دچار سوختگی باشه و درجه دوی عمیق باشه و یا مریضایی که درجه سی سوختگی باشه یعنی تمام طبقات جلد از بین بره، این مریضا ضرورت به پروسیجرهای بزرگتر داره که خصوصا اسکن گرفت می باشه. در صورت ما از دونر یا ناحیه که سالم باشه، قسمت های جلد سالم، اسکن
گرفته میشه، یعنی جلد گرفته میشه و ناحیه که دچار سوختگی گردیده ما این عملیه را انجام میدیم. بستگی به نوعیت خود یا ناحیه سوختگی داره، در صورتی که عمیق‌تر باشه مقدار جلد که از ناحیه میگیریم او زخیم‌تر می باشه و یا اسکین گرفت که میکنیم نظر به سطح سوختگی سطحی‌تر می باشه. بنان از جای سالم یا از دونر ما جلد میگیریم و در نوایی که دچار سوختگی شده اونجا عملی اسکین گرفت انجام میشه. همچنان مراقبت این مریضایی که عملیات میشه بستگی به خود اما کسی که مریضا را مراقبت میکنه می باشه، در صورتی که محیط پاک و منظم و تغذیه مناسب داشته باشه، ناحیه خوب جواب میده، اما عملیات پروسیجر عملیاتی ما خوب جواب میده و به صورت بسیار کم آسیبای جلدی که در ناحیه عملیاتی میمونه. من دکتر صاحب غختل می شه دکتر صاحب کو ګران لیدون کو په دې اړه باندې خبرې وکړلې شي. طبیعي خبر ده چې د سوځېدل له امله زموږ جلد سکن ته کوم نقصانات ورسیږي، کوم زیانونه ورسیږي، نو هغه که په ډېره فیصدي سره وي موږ له بل ځای څخه ورته هغه راخلو او هغه پیوندوو. راتلم دې ته ډاکتر صاحب چې دا سوځېدنه خو تاسو د طب له لحاظه په هغه فیصدۍ باندې وایي کوي چې دومره فیصده ده دومره فیصده، دغه فیصدي تاسو په کوم اټکل باندې تعینوي ډاکتر صاحب؟ که په دې هکله ګران لیدونکو ته معلومات ورکړي. بسیار خوب، فیصدی سوختگی ها نظر به فرمولایی که وجود داره یا چارت هایی که وجود داره ما در سیستم یا مرکز سی انجام میتیم. فرمولای متعدد یا چارت های متعدد است برای اندازه گیری فیصدی، از او جمله فیصدی قانونی نو است، قانونی پنج است و همچنان قانونی کف دست است. به این معنا که یک شخصی که دچار سوختگی شده، هر شخص نظر به کف دست خود، ما و شما هر قسمت که سوخته نظر به کف دست یک یک فیصد حساب میکنیم و به این طریق فیصدی سوختگی انجام میشه. همچنان چارت های لاند است که از چارت لاند استفاده میشه، یک تعداد از نواحی بدن فیصدی سوختگی ثابت است و یک تعداد از نواحی بدن نظر به سن فیصدی سوختگی متفاوت می باشه. فرضاً نواحی که ثابت است از او جمله قسمت های صدر مریض، بطن مریض، خلف صدر، خلف بدن ثابت است، همچنان ران مریض، بازوی مریض و ساقای دست مریض، کف دست، گردن مریض، از جمله نواحی است که فیصدی و اکثرا در هر سن ثابت می باشه. اما یک تعداد از نواحی بدن روی مریض می باشه، کف دست می باشه، قسمت های ران مریض و کف پای و فرق میکنه نظر به سن. اکثرا چارت هایی که ما در مراکز سی از او استفاده میکنیم چارت لاند است که صدر و بطن مریض 13% حساب میشه، قسمت های خلف صدر و بطن 13%، وجه مریض همچنان 13% و نظر به خود سن مریض یا سطح بدن مریض شما فیصدی را تعیین میکنید دکتر صاحب. امی خوشتیم که اگر دوی بار شما دکبر مردم عزیز یک چیز بتی در معلومات بتی دکتر صاحب محترم خان که فیصدی تا چند فیصد خطرناک می باشه، مثلا امکان مرگشان است که خب شخصی که دچار سوختگی میگرده بستگی به سیستم دفاعی بدن شخص داره. در صورتی که مریض تغذیه مناسب خوب داشته باشه، اگر مریض حدودا 50% هم سوخته باشه الی 60% و در صورتی که عمیق نسوخته باشه این ریکاوری بهتر داره، مریض میتونه خوب شوه. اول در صورتی که مریض امرو با سوختگی یک سلسله از امراض مترافقه دیگه داشته باشه، مثلا مریض دیابت داشته باشه و سوخته، یا مثلا مریض سوخته یک ترومای دیگه دیده باشه و
و یا سطح سوختگی مریض بیشتر باشه باز انظار خوب نداره. اکثرا این مریضا تداویشان باز مشکل تر است. نو ګران لیدونکو ډاکټر صاحب خپل خبرو کې یادواري وکړله، واقعیت خبره ده دا شکر داسې یو ناروغي ده چې موږ کله کله هم برنامې ته کېنو نو شکر یو ځل یادواري پکې کېږي. نو دا حقیقت خبره ده که هغه څوک چې ډایبټس شوګر ناروغي ولري، همدارنګه د دوی د بدن دفاعي سیستم ضعیفوي او دوی ته صحیح خواړه ونه رسیږي په وخت سره، نو دا طبیعي خبره ده که دغسې ناروغي ناروغانو ته سوزیدنه د اور د اورلګیدنې له امله د ګازو د هر څه له وجې څخه وي د دوی بدن ته وارده شي، نو دا طبیعي خبره ده کېدای شي چې دوی زر جوړ نه شي، د دوی زخمونه زر جوړ نه شي، ځکه چې داسې ناروغي یو خوا د شوګر ناروغي لري، بل طرف نه د دوی دفاعي سیستم ضعیفه هغه شوی ده. نو ګران لیدونکو همدارنګه باید هغه ماشومان چې د عمرونه کم وي نو او دوی سره دغسې یو د چای له وجې نه یا د یو بل څه له وجې نه دوی وسوځېږي ډاکټر صاحب، د دوی جلدونه بعضې حالاتو کې هغه ماشومان غوښتل مې یو قسم کانټراکچر ورکوي چې د عضلات که په کومه ساحه باندې هغه شي، مطلب یا لاس ډاکټر صاحب داسې یو قسم قاتېږي یا د پښو یا په دې عضلاتو هغو کې، نو که په دې حکله باندې د دې د جرایي عملیت سره د داسې مشکلاتو درملنه کېږي ډاکټر صاحب کله کېږي؟ بله، شرایط فعلی زمینه را مساعد ساخته که همچون مریضا تداوی شود. اکثرا مریضایی که قسمت های قابضه یا نوایی که قبض می شود در حرکت می باشد دچار سوختگی شود. قسمی که شما گفتین این نواهی سبب می شه که بس کانترکچر یا اما قسمت های دو طرف که متحرک است با هم نزدیک شود. این مریضا فعلا امکاناتش مساعد است به مریضا ضرورت به جراحی پلاستیک می داشته باشه. اکثرا برای مریضا ما فول تکنیس گرافت میگه که یعنی جلد به صورت طبقات تمام طبقات جلد گرفته میشه و به صورت زی پلاس این ناحیه که دچار کانترکچر شده پروسیجر زی پلاستین از این مریضا صورت میگره. چی وقت مریضا کانترکچر پیدا میکنه قسمی که یادآوری شده نوایی که متحرک است یا نوایی که قاد میشه، این نوایی دچار کانترکچر میشه. اکثرا در تمام انواع سوختگی ها میتونه کانترکچر ها وجود بیایه. بعد از سوختگی در صورتی که اگر خانواده یا شخص مریض توجه نداشته باشه اما نواهی مریض کانترکچر پیدا میکنه. ای از اثر عدم توجه اکثریت مریضان سوختگی است که کانترکچر ها وجود میاد. من دکتر صاحب گران لیدن که دکتر صاحب په خپل خبرو کې یادواري وکړله کانترکچر په باره کې خبرې وکړلې، خو هغه چې کوم ځای زموږ د سوځېدنې یا د سوختګۍ له امله زیانمن شوی وي هغه خپل نارمل کوم وظیفه چې ولري هغه طبیعي در له لاسه ورکوي. د هغې که په د لاس په ساحه کې وي کېدای شي تاسو ډېری لیدلي وي د لاس ګوتې راقاتېږي ځان خواته، ځکه چې هغه کوم عضلات چې دي هغه کوم سیستم چې دی دی طبیعي جوړ شوی ده هغه زیانمن شوی ده، نو هغه راقېږي که د مخ په ساحه کې وي که د غوږ په ساحه کې وي که د خپو په ساحه کې وي، نو طبیعي خبره ده چې مشکلات راوړي. د دوی ګوتې راکش کېږي، د دوی هغه نارمل کوم حالات چې د هغه له منځه ځي. خو له نیکه مرغه چې ډاکټر صاحب په خپلو خبرو کې یادواري هم وکړله چې پلاستیک سرجري چې کوم یوه ده چې په دې اوسنیو کې دا ډېره د الله په فضل سره مثلا ډېر پرمختګ هم کړی ده، ډېر ښې لاسته راوړنې لري. نو د زیبایي په هغه باندې که موږ ووایو که چېرته زموږ مخ د دغسې سوځېدلو له امله طبیعي خبره ده چې هغه څېره چې ده په دې کې تغییر راځي، نو د دې جرایي پلاستیکي په وجه باندې زموږ هغه کوم ځایونه چې سوځېدلي دا بېرته ترمیمېږي. همدارنګه د موږ هغه کوم هغه څه دي دوباره د ترمیم لپاره هم دې ته زمینه برابروي چې دا ترمیم شي. نو خوشبختانه چې دغه پلاستیکي سرجري چې ده
دا اوس ډیر کامیاب ده. خو زه یو خبر یادوري بیا کوم چې دغه مشکلات ته موږ رسیږو چې هغه پلاستیک سرجری ته پکې ځو، بیا په دې باندې په ډیری پیسې مصرفوو، د بعضو خلکو به اقتصادي وضعیت ښه وي، د چا به وسه کېږي د چا به نه کېږي، او هغه ماشوم د آینده لپاره دغسې مشکلاتو ته هغه کېږي چې د دې هغه کوم نارمل هغه چې دي هغه عضویت چې ده هغه ته ضرر رسیږي، دغه شیان چې دي. خو باید دغسې مشکلاتو ته رسیږو، ټولو نه بهترینه خبر دا ده چې هغه کورونو ته چې باید دغسې مشکلات ورسیږي احتیاط وشي، باید ګاز په هغه مناسب ځای کې خپل کېښودل شي، د هغې کومې هغه چې ده باید دا کلک شي اثرونه، او همدارنګه چې موږ اور لګوو هغه ماچسو ګګړو کوتي نه باید داسې یو ځای کې کېښودل شي چې هلته د ماشوم لاسرسی ونه وي، او همدارنګه دغسې څیزونه چې موږ ډیری خو کېدای شي تاسو هم لیدلي ګران لیدونکو، زه وایه داورې داسې کومه چې ډیری میندې په خپل ځان ته ګلاس کې چای وچي یا د ترموز سر هم نه کلکوي، اما سې کېږي یو ماشوم لاړ شي هغه په خاپوړو لاړ شي هغه ترموز ټول په ځان نه وړي، یا اوبه یخي داسې یو ځای کې دومره بې غوري چې هغې ته هغه او جوشیا اچولي یا دته نه په خپل دیګ مصروف وي، ماشوم وسې مکمل دیګ یې په ځان نه اړولی. نو دغسې حالاتو تا چې بیا موږ رسیږو چې د دوی د مرګ سبب کېږي، د دوی د طلب کېدلو سبب کېږي، دوی ته د ټول عمر یو قسم عیبي کېدلو سبب کېږي، نو بهترینه خبره دا ده چې باید موږ څنګه وکړو، خپلو اولادونو خپلو دغه څیزونو ته باید جدي پاملرنه وکړو. نو ډاکټر صاحب غوښتل مې چې په دې اړه باندې که تاسو لیدونکو ته معلومات ورکړي، که دغسې یو څوک پیدا شي چې هغه ته سوختګي پیدا شوې وي، د هغه یو بدن عضو ته نقصانات رسېدلي وي، یو درملتون ته شفخانې ته مراجعه کړې وي، رخصت کې بعد له رخصتۍ څخه د دوی هغه غذایي رژیم به څنګه وي، که څه شی به دوی واخلي چې د دوی دغسې د جوړېدلو ته زمینه ډېره زر برابر کړې. بسیار خوب، تغذیه در مریضان سوختگی رول اساسی و عمده داره، به خاطر که مریضان که دچار سوختگی میشه میتابولیزم بدن زیاد میشه یا میتابولیزم ریت زیاد میشه، بنابراین مریضا باید تغذیه مناسب و نظر با حالت نرمال بیشتر ضرورت دارن. فرضاً یک شخصی که دچار سوختگی 20% شده باشه، میتابولیزم بدن ازی از حالت نرمال یک نیم چند بالا میره، و یا در صورت که 1% بالا باشه حدودا 40% دو چند میتابولیزم بدن ازی مریضی که دچار سوختگی شده بالا میره. بنابراین تغذیه در این مریضا بسیار مهم است، به خاطر که عدم تغذیه سبب میشه که مریض کاندید به سوء تغذیه باشه، و سوء تغذیه یکی از علت های مرگ و میر اطفال خصوصا در جوامع زیاد شما واقع سوی تغذیه زیاد است، که در صورتی که تغذیه مناسب نباشه باز مریضا به طرف سوی تغذیه میره، و سوی تغذیه خودش سیستم دفاعی بدن ضعیف میسازه، و این باز فیصدی مرگ میر اطفال که دچار سوختگی شده باشن بالا میبره. بنان غذای مناسب فرزن شیر باشه، ماست باشه، کیله است، تخم جوشانده است، غذای مقوی برای مریضای سوختگی بسیار مهم و مفید می باشه. من ډاکټر صاحب ګران لیدونکو، ډاکټر صاحب تاسو ته د خوړو په حق باندې ویلې دا طبیعي خبره ده، کاغه په سوختګۍ کې وي، سوځېدنه نه هغه له وجې څخه وي، که په هر ناروغۍ کې وي، نو خو خوراکونه هغه څه دي چې موږ ورته ضرورت لرو، زموږ بدن ورته ضرورت لري، نو بهترینه خبره ده چې داسې حالاتو کې هم ښه خواړه ورکول شي، تر څو د بدن هغه کوم دفاعي سیستم چې ده هغه لږ تقویه شي، ریجنریشن بیرته یعنی هغه جوړېدنه بیا رغونه چې کېږي باید زر ترسره شي. نو راځم دې ته ډاکټر صاحب، چې ډیری د سوځېدلو له امله زموږ په بدن کې یعنی په لاس کې په یو ګوته کې یا په یو د خپو په ګوته کې نیکروزیس را پیدا کېږي، مثلا هغه حجرات هلته مړه شوي وي، د وینې جریان هلته قطع شوی وي، له داسې ناروغانو سره کول څه پکار دي ډاکټر صاحب؟ خب اکثرا مریضایی که ترزیز یا سوختگی درجه 4 یا عمیق میبینن یا دچار سوختگی های عمیق میشن و یا برگرفتگی، اکثر این حالت با وجود میارن، چون جریان برق از
از انساج عبور میکنه فرزن از ازالا جلد یا عبور میکنه به طرف انساج که زخیم تر است یا مقاوم تر است جریان از اونجا میره و هر روزی که مقاومتش بالا بود اونجا جریان برق هم بیشتر میشه بنان این مریضا از عنق میسوزه مریضایی که توسط برق دچار سوختگی شده فرزن از استخوان میسوزه و اون طرف به طرف بالا عضلات و سپاق و جلد دچار سوختگی میشه در این مسیر عصب از شریان از تمام اعضای بدن است اعضای بدن است یا دچار سوختگی میشه وظیفه نرمالش از بین میره که قسمی که شما گفتین نکروز میکنه و گانگرین پیدا میکنه متاسفانه در صورتی که گانگرین پیدا کرد و عضو وظیفه نرمال خود از دست داد و دیگه حرکاتش از دست داد باز تداوی مریضا اکثرا امپوتیشن می باشه یعنی قطع همو عضوی که دچار سوختگی شده قدم میشن من گران لیدون که دکتر سب خوب پدی آره بند خبری او کرلیم چې کوم عضو ته زموږ صدمه رسېدلی وي او هلته نیکروزس یا زه درته وایمه چې قسم د حجراتو خرابوالی یا خپل فعالیت له لاسه نه ورکول توروالی او ګانګرین چې هغه د شکر په ناروغانو کې هم دا ډېر پیدا کېږي نو که دغسې مشکلات را پیدا شو نو دا تاسو کولی شئ چې د دې بله لار نه وي ځکه چې زموږ بدن چې دا باید هر ساحې ته اکسیجن او وینه ورسیږي نو په داسې حالاتو کې چې موږ دغسې مشکل ولرو هغه زموږ نه اکسیجن رسیږي او همدارنګه زموږ نه د وینې هلته څنګه کیږي جریان پیدا کوي نو د دې بله لار نه وي بغیر له قطع کولو نه ډاکتر صاحب خپل خبر کړل امپوټیشن به کیږي ورته دا به قطع کیږي نو الله دې نه کړي چې موږ دغسې حالاتو ته لاړ شو چې زموږ د بدن یو عضو قطع شي د یا د هرې ناروغۍ له وجې څخه وي راځم دې ته ډاکتر صاحب غوښتل مې چې په دې باندې یادواري وکړم که تاسو هم په یو رڼا پوه چې ګران لیدونکو سره ډېری خلکو ته د سوځېدلو له امله اوزیما یعنی اپارسو پیدا کیږي ډاکتر صاحب لکه د دې څه علتونه دي که چې دغسې ناروغي ورته پیدا کیږي داسې مشکلات ورته پیدا کیږي مریضایي کې دچار سوختګي میشن یا اکثرا د مسیر سوختګي اونجا وارد هستن شریان هستن اکثرا از و هم دچار سوختگی میشه و جدار او یا دچار سوختگی میشه بینان مایعات از او یا فرار میکنه و بین انساج حجرات از داخل او یا بین انساج نفوذ میکنن این خود سبب این بیماری ناحیه میشه یا پندیدگی همچنان تشوش الکترولایت ها در زویت وجود میه که مو الکترولایت هایی که در جریان خون موجود است ای از خون فرار میکنه به خاطر که جدار او یا مو پرمیبلیتی یا قابلیت نفوذش از دست داده در نوع سوختگی بنان مایعات فرار میکنه و این مریضا پندیدگی یا ناحیه ادمایی پیدا میکنه اما نه دکتر صاحب ډاکټر صاحب خپل خبرو کې اوس ته اشاره وکړه نه طبي خبره ده چې اوس به کومه د دغسې سوځېدلو له امله زیان ویني مشکلات پیدا کوي نو هغه که زیات وي په هموغه نه بدن باندې زموږ زیات اثر غورځېږي نو په دغسې حالاتو کې چې الکترولایټ زموږ د بدن ډېر ضروریات دي دا څه د ځای کېږي او همدارنګه دغسې ناروغانو ته د یوریا کراټین چون چې عضلات صدمه زیاتره لیدلې وي نو هغه هم په وینه کې جګېږي د ګردو مشکلات هم ورته پیدا کېږي نو غوښتل مې ډاکتر صاحب چې دا خو یو حقیقت ده که راشم دې ته چې ډېری کېدای شي تاسو لیدلی هم وي داسې هېوادوال زموږ یا داسې وګړي هغه دومره سوځېدلی وي چې ټول بدن تقریبا سوځېدلی وي یعنې تاسو مخکې په خپلو خبرو کې یادواري وکړه که زموږ د بدن یو ځای سوځېدلی وي نو موږ له یو عضو څخه له بل ځای څخه هغې ته سکین یا پوستکی راخلو که دا ټول عضویت هغه سالم پوستکی په ده کې پاتې نه وي دغسې حالات بیا څنګه وي ډاکتر صاحب اکثرا مریضایی که به صورت کامل یا فیصدی سوختگی مریضا بالا می باشه تداوی مریضا اکثرا مشکل است در چون هرچقدر فیصدی سوختگی بالا باشه اما قدر مرگ و میر بالا می باشه اما با آن هم در صورتی که شخصی دچار سوختگی های وسیع شده باشه و
ضرورت به پروسیجر های عملیاتی داشته باشه و دونر یا جلد سالم موجود نباشه که ما این جلد از بدن شخص بگیریم و در خود شخص پس جلد اسکن گرافت بکنیم، یعنی پروسیجر عملیاتی را اجرا کنیم. شرایط فعلا در وطن ما شما محدود است، اما در دیگه جاها زیاد است. بعضی از واقعاتش الحمدلله اینجا گرفته میشه. پروسیجر عملیاتی مریضا جلدای مصنوعی که برایش انتگرام میگن و از بیرون گرفته میشه یا خریداری میشه و نواهی که به صورت مصیب یا بسیار زیاد سخته باشه، باز ما امی انتگرا یا جلد مصنوعی را در ناحیه سوختگی میبریم و اونجا اسکن گرافت انجام میدیم. امان ډاکټر صاحب نگران لیدون کو ډاکټر صاحب خو ویلی چې انټیګرام په دشته چې مصنوعي پوستکه د توی د داسې منګه راخلو نو بیا هغه ځینو ساحو ته لګوو نو الله دې دغسې واقعیت کم کړي. راتلم دغه ته چې زمونږ د هیواد کې ډیری ستونزې دا هم دي چې خو خپل سرانه یعنی ځان وژنه به ورته وایم چې ډیری خلک په ځان ته ور ور واچوي یا دغسې هغوی نو الله دې وکړي چې د دغسې پیښو بیا دوباره هم شاهدان نه وو. نو په آخر کې چون د برنامې وخت هم په خلاصېدلو ده غوښتل مې چې دغه خبره یادوري کړم چې باید خپلې کورنۍ ته او خپلو ماشومانو ته همدارنګه هغه څیزونه چې زه هغې له وجې نه دغسې مشکلات پیدا کیږي دا باید په خوندي ځای کې او په صحیح شکل سره باید څنګه کړو سنبال کړو کیږو او هغه ټولنه چې زموږ د دغسې مشکلاتو سره لاس او ګریوان ده الله دې له دغسې مشکلاتو څخه وساتي. نو ډاکټر صاحب له تاسو څخه ډېره مننه چې زموږ دعوت مو قبول کړو دلته راغلئ د ژوندون نړیوال ټلویزیون ته تاسو خپل وخت ورکړو او ګرانو لیدونکو سره مو د سوختګۍ په حقله باندې مکمل خبرې وکړلې. یوه نړۍ مننه له تاسو څخه ډاکټر صاحب. تشکر از شما که مرا دعوت نمودین. پیام در آخر می داشته باشم اجازه شما باشه. مروان دکتر صاحب چون موضوع سوختگی بود از فامیلای محترم جدی خواهشمند هستیم که اطفالشان چون مرحله تکامل وقت شوخی و بازیشان می باشه بسیار مراقبشان باشه. خدای ناخواسته در صورت که دچار همچو یک حادثه شوند باز عواقب خوب نمی داشته باشه. بعد از حادثه طبعا فامیل بسیار متضرر میشه. سوختگی یک تداوی بسیار گزاف کار داره و دوامدار است که فامیل ها را از نگاه اقتصادی کاملا متضرر میسازه. بنان جدی خواهش میکنم که متوجه اطفال خودشان باشه. تشکر دکتر صاحب. زنده باشی دکتر صاحب. گران لیدونکو له تاسو څخه هم مننه چې تر دې دمه پورې زموږ ملتیا کوله او تاسو سره سره د نن ورځې خبرونه چې مونږه د سوختګۍ یا د سوځېدنې په حق باندې جوړه کړې وه. نو زه عبدالوسیس حق له ستاسو څخه اجازه اخلم. تاسو په لوی سپېڅلي رب تعالی سپارم. هر چېرته چې یاستئ سوکاله او آباد اوسئ. ښه وخت.